يلكا نوز بمنغا سجوڑ ميم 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 خانو دا سوه سونيا شارا ميدان تشا دا دا پو پو تو پاک مار يلكا سنگا چل نور ميم جوڑ اوئيو کنا او زه خو جوړوم دی علی شاه 007 په دې غټو کوناټو باندې زبر در کې دا اومنده مې دا دا نه دی دا علی شاه وړه قوا یلکه دې بال ته وګورئ نظم ملنګانو ته یا مرحبا دی علی شاه سره خو سمې غټي غټي مالتي نه دي دا سري سري مالتي دا